یو هارد پاور هیټر او بریدګر لوبغاړی دی. دلته ګورو لومړی بال تر سره کیږي بهترین لوبې ده نا کور کې بال لبونډۍ څخه بهر د څلورو منډو لپاره ډګر ساتونکي تر وروستیو کوشش وکړو سلاید هم وشو هلته خو نتیجه بیا هم څلوریزه ده او دا لومړی بال دی چې د حضرت ځاځي له لوري څلورو منډو ته لیږل کیږي. ښه راغلاست ویل کیږي امان کونړي ته په څلوریزي سره بیک فوټ سره ډېر ښکلی کټ و پلیسمنټ نه استفاده وشوه او لومړی څلوریزه په لومړي بال باندې ډېر په زړه پورې و ډېر ښکلی سټارټ د ټیم بوست. دوهم توپ لپاره سکوئر امان کونړی او دا ځل شاټ دی مخامخ لوبې ته نه ده او یقینا چې شپږ منډې ترلاسه شوې دي. سټارټ کې دغه بال د حضرت الله ځاځي له لوري مخامخ شپږو منډو ته ولیږل شو. دعوت و د حضرت الله ځاځي لپاره او دعوت یې قبول کړ د بیټ په خوله کې سلاټ کې او ډېر ښکلی ټایمنګ سره راواغوست حضرت الله ځاځي دغه بال هم تاسې وګورئ ډېر ښه مډل کړ او دلته د لانګ آن او لانګ آفتر مو وکټ هم ترلاسه کړی ده. ډېر ښه تصمیم و او ډېر مؤثر. دلته لوبېدنه ده د فاین لیګ او همدارنګه د سکوایر لیګ ترمنځ څلور منډې ترلاسه کیږي. حضرت الله ځاځی دی چې په دغه وخت کې په وروستي توپ سره البته په پنځم بال سره د اظهار الحق نوید د څلوریزو په ترلاسه کولو بریالی شو. په لیګ سټمپ باندې بالو هغه هم د پیډونه راواغېسته او هلته خالی ګاوه او بلاخره وته ونه چې څلور منډې ځاځی عموماً دغه اینډ نه ډېر خم نه بریښي. او مخامخ لوبه ونه ده څلور نورې منډې دلته راځي. وروستي دوه توپونه ښه نه دي د اظهار نوید دې سره پنځه اوره پای ته رسیږي. پنځوس منډې دي د دوو لوبغاړو په زیان ټیم بوست. هغه قوت دی د حضرت الله ځاځي په شارټ وهلو کې چې په غیر اختیاري شکل زه داسې فکر کوم دغه بالکل یو ځل بیا شارټ یو ټبکې وروسته د بال سرعت د باونډري لاین په طرف باندې څلور منډې. حضرت الله ځاځي بیټ نن خاموش نه دی په کابل لوبغالي کې. د سلو بولرانو په وړاندې زړوره توپوهنه کوي حضرت الله ځاځي او دغه بال هم ګوګلی وه بالکل د یو سلاک په هڅه کې له بونډرۍ بهر کیږي. د څلورو منډو لري دوه ورنو کې پنځه پنځوس کافي ډېرې منډې دي. بیا هم دا ځل په آف سټمپ باندې فاصله ده خالیګا ډګر ساتونکی نه توانېږي او څلور منډې ترلاسه شوې. ورځ د حضرت الله ځاځي د نن په لوبغالي کې د رحمت شاه وروسته تکرار. بیا هم ګورو په آف سټمپ باندې بالو بیک فوټ باندې راواغېسته ځان ته روم جوړ کړو هلته شته پلیسمنټ نه ګټه پورته کوي. تاسو که وګورئ بال یو سناسه بهر طرف ته هم بریک شو او بهر چې کوم بالونه دي حضرت الله ځاځي ډېر ښه لوبوي کتو پونه کوي په آف سایډ باندې هم یو ځل بیا د شارټ کوشش دی. سیم ایریا او سیم ریزلټ دا ځل د میډ وکټ او لانګ آن ترمنځ له دغه فاصلې په استفادې څلور نورې منډې هم ترلاسه شوې. خو ور دی په ټوله کې د بوست لپاره سلاټ کې ودا بالوم وکټو کې دننه آن سایډ ته راغستل کیږي او یو ټپ کې ورستلو درش منډې کړي. مازل بیا هم بال کټ کیږي پلیسمنټ بیا هم پز د پوره دی بال مزل کوي قرار قرار د بونډ لاین په طرف باندې شاید څلور نورې منډې هم ترلاسه شي او دلته بالکل بریالی کیږي. ډېر ښه ور په ټوله کې د بوس لپاره څلور څلور زی پکې راغلي. دا ځل بیا هم بهر طرف ته بال بریک کوي او آلته ډګر ساتونکي قسم هڅه وکړه ما بریالی نه و. شارټ بول اینڈ پولډ اوے اینڈ اٹس گون ٹو دی باونډری فور فور For the wrist spinner or rather six, it's gone for six. I cannot yeah, believe six it. Runs. It's a six runs. That's very, very important, especially for the Chinaman bowlers. You know, you have to bowl in a good area. You know, the better length to play new on a front foot. This is the best ball. A huge six, another one. Today looks Hazrat is in a very, very dangerous mood. And a half century on cards here of just 24 deliveries to the delight of the spectators here at the Kabul Cricket Stadium. He's lighting up the tournament. Good to see Hazrat returning to his best form. A very, very important innings before the World Cup for him. You know, we want to see Hazrat in the same form, the way he was start his career in the way he's hitting the ball.
I like his hitting zone, you know, the areas. The area, he did not want to just slog to the square leg. 51 of just 24. A blistering half century from Hazrat with 7 fours and 3 sixes. Getting to his half century with the six as well. Leading run scorers, Siddhi Gattal is all. Should know how to maintain in a fitness wise. Big shot. Fieldsman on the boundary. Takes the catch. Set batsman perishes. Zaza is the batsman out for 52. Wicket falling against the run of play. But credit should be given to Naveed for tossing the ball up. It was a very brave delivery. Bold. To a dangerous batsman. To one of the biggest hitter in cricket. Good. A half century, great entertainment for the crowd here at the Kabul Cricket Stadium. Zazai goes for 52 of 27 and third wicket down at a time when things were